بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بدي مبارك درسونك من قاب سورة البقرة كليجيو وبسورة البقرة من قد وسوى ويشتم نمبر آيات ترسي دليو وبدي آخرين آياتونو كي كما خبري تيرواني من أغطول دا كورني دا إصلاح سر تعلق ساتي ذكر چه كورني كي مسلي رازي چې مسلې راځي دغه اصلاح به په څه طریقه باندې کې. یو مسله پکې دا بیان شوې وه چې یو سړی قسم وخوري چې خپلې ښځې ته څلور میاشتو نه زیات، اته میاشتې ووایي، کال ووایي، دوه کاله ووایي، او یا وخت ونه ښایي، وایي چې زه به نه نږدې کېږم دې سړي سره به څه کې. هغه مسله بیان شو او د سړي د زور کېدو مطلب دا نه دی چې بس دا ښځه د ده په لاس کې ده، د وجنې او که دی ژوندۍ ساتي او که دی هر څه کوي، د چې د چا سوچ دی نو هغه د جاهلانو سوچ دی. صحیح دی چې د سړي مقام دی او سړی زورور دی، خو د شریعت په حدودو کې دن نه زورور دی، شریعت ته حدود نه اخوانی شي وړی. نو چې یو سړی ښځې زوړنده کړې ده او ناسته ده کور کې او نه ورسره ملاوېږم او نه یې طلاق ومه، دا په شریعت کې نشته. د هغې حل دی الحمدلله په شریعت کې، د هغې په رڼا کې به دې سړي ته بیا ویل کېږي چې یا دا ښځه طلاقه کا یا ورته واپس شه. وایي نه، نه واپس کېږم ورته او نه طلاق ومه، نو بیا به قاضي طلاقي په زور. ځکه که داسې موږ خیر ورکړو سړي له چې ستا مرضي ده چې څه کوي کوم هغه انسان دی. او انشاءالله نورې مسلې چې دې سره تعلق ساتي چې کوم ظلمونه چې کېږي په زنانو باندې هغه روان دي انشاءالله مسایل. نو الله وایي وإن عزموا الطلاق، او که چېرې د ارادې د طلاق کړي به طلاق ورکړي، د زنانه طلاق شوه. نو چې کله خبره د طلاق شوه نو اوس الله د طلاق مسله بیانوي چې یو زنانه طلاق شي نو دا به څومره عدت تېروي او څومره به نه تېروي، او څو طلاقو نو وروسته ته ښځه واپس راوستی شي او د کومو نه نشي راوستی. دا ټولې مسلې به انشاءالله په دې روان آیتونو کې بیانېږي. خو د هغې نه مخکې یو څو اهم مسائل چې په دې باندې ځان پوه کړي در روانې خبرې به ته اسانی. نکاح د ښځې او د خاوند په منځ کې دا یو نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی د انسانانو له ورکړی. ومن آیاته خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیه، د الله سبحانه وتعالی قدرت په نښو کې یو نښه دا ده چې دا ښځه خاوند یې جوړه پیدا کړي دي لپاره چې یو بل ته یو بل سره د سکون او په آرام ژوند تیر کړي، د مینې محبت. او د انسان او د انسان په منځ کې چې کوم تړون وي نو په هغې کې مضبوط تړون چې دی هغه د نکاح دا دی، ځکه دې ته عقدة النکاح وایي، غوټه د نکاح، غوټه ورته ویلی شوې ده. نو مضبوط رابط چې هغه د ښځې او د خاوند په منځ کې دی هغه د نکاح دا رابط، او دا غوټه. بیا دا خبره یې د ساتي چې په کورونو کې د نړیری خبرې کله چې ښځه او خاون د دوی نکاح وشي بیا د هغې نه باید بچي وشي، نو په کور کې ډېرې مسلې راځي. په کور کې خوشحالیان هم راځي، په کور کې خوشحالیان هم راځي، په کور کې غمونه مرضي، تکلیفونه مرضي،
په کور کې قسمه قسم مسایل شي، نو دا کې دین شي چې یو کور دی همیشه د خوشحالو نه ډکي، او دا کې دین شي چې یو کور کې دی همیشه غمونه، نو کله خوشحالي کله خفګان او کله سو کله څه. خو د هغې سره به ځان عادت کوو، جون به تېرو. اوس یو زنانه ده، هغه د هغې نه په کور کې غلطي کیدی شي، هغه کیدی شي تا سره بد اخلاقي وکړي، کیدی شي په هغې کې یو کار ستا خوښ نه شي، کیدی شي هغه ستا بچو له هغه شان تربیت نه شي ورکولی څنګه چې ته غواړې، کیدی شي او کیدی شي ډېرې خبرې په دې بعضو خبرو به ته ځان غلی کوې، او دا کیدی نه شي. او دا ناشنا خبره ده، دې بعضو کسانو ته چې زه وګورم زه ته هسې سوچ وکړم، نو غریب د روپۍ سړی نه وي، خو ښځه ګورې هغه غواړي چې سمه د اسمان نه راکوشي وي، خو دې ګورې په خپله د روپۍ سړی هم نه دی. د خبرو هغه چل به ولم نه ورځي، خو د ښځې معمولي غلطي هم نه شي معاف کولی، په خپلو د خبرو چلو هم نه ورځي. نازره قرآن به نه شي ویلې، اتناله نه وي تللی، خو ښځه کې اوچت اوچت مواصفات غواړي. نو په هر انسان کې کمی شتي، خو طریقه دا ده، انشاءالله را به شي په سورة النساء کې طریقه دا ده چې کله یو ښځه کې ته عیب ویني، نو د هغه خبرو د لاسه کوم چې پکې ښه صفات دي د هغې د لاسه ولې دا عیب پټوه. او دغه شان ښځې له پکار ده چې په خاوند کې څه کمی ویني، نو د ښو خبرو د لاسه هغه کمی ولې پټ کړي. خو دا د انسانانو ډېر عجیبه مزاج دی چې په تا کې زر ښه صفات ولیدو، یوې ته پکې بد ولیدو، نو هغه زر نه دی هغې ویاتوي. اوته به د یو سړي سره ملګرتیا وي، ډېر ښه سړی او په مخه دله صفتونه کوي، خو یو ورځ دنه غلطي وشو، هغه د کلونو هغه دوستي او هغه یاري او هغه ښه صفات او ښه خوی هغه هر څه په سین له وشو، خو دغه یو خبره به دله یادوي چې دا که پکې ښه نه دی. خانو چې دومره پکې ښه صفات یا ښه صفات راواله، به د یو کار لپاسه کې دا پټ شو که نه. اوس ته یو ښځه راواده کړه، د هغه په پخلي کې نه ده تکړه، دا بد صفت دی په زنانه کې چې هغه هغې له پخلی صحیح نه ورځي، یا ستا میلمنو میلمستیا نه شي کول. بل طرف ته په هغې کې دینداري ده، ستا خبره مني، اوچت خویونه پکې، دغه اوچتو خویونه د لاسه دا کمزورتیا د هغې څکه د پټک. او دغه نصیحت زمونږ ښځو ته دی چې کیدی نه شي تا ته داسې سړی میلو شي چې هغه د الف نه د یا پورې پوره وي، څه نه څه کمی وه په هغه کې، خو دا ښه صفات راواله او کمی پکې پټ کړه. دا دې ته ګزاره وایي او جوړ جاړی ورته وایي چې دا مې کړي د ژوند نه تېرېږي. او که ته به دې انتظار ناسي چې داسې ښځه به ماته میلوېږي چې هغه به سو فیصد زه چې څه غواړم په هغې به برابري، نو بیا ستا دماغ وکړه ډز شوی دی، داسې کیدی نه شي. او که ښځه داسې وایي، نو هغه هم بیا هسې ناسته ده، ژوند به تباه شي د هغې، خو داسې سړی به ورته میلاو نه شي چې هغه به بالکل پوره او کامل انسان وي. دا اهمه خبره طلاق د مسلو نه مخکې یاده ساتئ چې کمی زیاتی دا په هر چا کې شتي، خو د هغې مطلب دا نه دی چې مونږ بس اکمی را ټینګ کړو په مخه یادو د هغې د لاسه کور خپل تباه کړو. نه، د رسول الله سلم په کور کې بس خبرې راغلي، او هغه اوږد سیرت ته ظاهره نظم بیا برانه خبره ډېره زیاته اوږده شي. لکه اوس یو زنانه ده په کور کې، اکثر دا زنانه د خاوند باندې شک او ګمان دې طرف ته ډېره ځي چې ده دا ټلیفون چا سره خبرې وکړې، دی ووتو بهر ته ولې ووتو، دی دا ټیم ولې لیټ راغی، دا خبرې د زنانه په ذهن کې. یو نیم سړی داسې چې کله ورته پته ولګي چې زما ښځه داسې کوي، نه د هغې رد عمل کې دی څه کوي، دا ښځه کنځي بېزته کوي، تا په ما باندې دا ګومان وکړه، تا په ما باندې دا ګومان وکړه. خصوصا دا سړی تجربه چې چا دوه درې څلور ښځې، خو د رسول الله سلم طریقې ته وګوره. عائشه رضی الله عنها وی، او دا حدیث چې دی نه په صحیح مسلم کې، عائشه رضی الله عنها وی چې زه تاسو ته خبره بیانوم، وی
الا احدثكم عن النبي صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم خبرتكم وزما شبوه يعني زمان امبرو الرسول صلى الله عليه وسلم زما بكورك وزما بكمرك رسول صلى الله عليه وسلم شبي كور تراغي خپل پیزار ویستو په آرام چې له سارې کو پریوتو د شو لکه څنګه چې رسول سلام پاسې د بیا خپ په آرام او پیزار په خپل کو خپل صدر راغستو روغون ته کې وته وری رو بنکو او زی بالکل په ونکر خدای به پوه شو دي ته او چت اخلاق او چت خوې رسول سلام د خپل خیر سره دومره او چت اخلاق چې دومره هم نه تنګي ندیر پر رو را پاسی چی دا تنگنش چی کل دا رسول سلم لاروتو عیش را نوی چیز بسیم را پاسی دا ندیر خبال سادر و خبال نقاب و سوالگ و لاروتا بحرت او پر رسول سلم پسی شاعت را روانو ویزا پسی روانو حتی جا البقیع رسول سلم نبقیع مقبریت لار مدينة كذا فقام فأطال القيام رسول صلى الله عليه وسلم ولاړو ثم رفع يديه ثلاث مرات دري بريد الله سنو چد کرو دعاگاني ووخت ويجي سنگ رو پشو بس مارا من دیکر اراتشو زخراتيزشو نو يزد كورتا مخ کرنوات ويجي کل زد كورتا رنوات ورسول صلى الله عليه وسلم عيشي سي چل تو کٹ کے پرتے ہو ساری دی سے رامات تے لگے تجی چردے تلی نا اگر تا خبرو کڑا چی یا رسول اللہ غزو ما اگستان مخ کی چیز روان مخا او تی خا خامات دی سی سور اخکار دو چی انسان روان اگر تیو یا غزو ما رسول سو مسکیش نوی زر سروی دوکا کومس دا خو جبریل سلام را غلا و ما تیویلو وی لارشا اللہ تا تویچی دے بقی والا دا پار دعا گانی ووارا دا زنانے دا طبیعت تے چی دا سوچ کے دے چرت را خواد آگی دا سوچ دے چی دے چرت لار کہ دیشی دے بلی خزی خوالی سی دا شپی چی دے پاسی خواد بلی خزی خوالی رسول سم دا آگی جواب چی دے آگا پخنداکی ورکو مسکیشو خبر ختمشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک رنوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے بی اغبلی ولا خوراک راولی گو پی علوخی کی او دا ورز دا غی نوا خو خوراک راولی گو در رسول سلم دا خوراک چی دینو خوخی او روایت کردی چی دا عیشه رضی اللہ عنہ و دا چا پا کور کی چی رسول سلمو نو چی سنگ ولا دا خوراک راولو و یا رسول اللہ پلانی دارا لگلے دے غلام و یا رسول اللہ پلانی دارا لگلے وی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خوخی داولا ورک اگی چی اللہ اس دیسی ہو لو خولم مات کو خوراک تم طول تس نس خوزار کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش وی خان در رپا سے داگی پس دے یو بل لو خیرواز تو خالی او غیر غلام لورکو وی دا وپس وسا غیر لوی سا ورکا او ستا مور چی دے نن غسد زا اگی چی عیشہ رضی اللہ عنہ ام المومنین دا مومنان امورد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دوم رغٹ خبر ہے اگر پس والاولا بخندہ و ختم اکر خدا منگا ہے لو خیدمات کو بدماشی کے او تا بد اخلاق ہے او تا دیسے او تا دیسے خبر با مخاقٹا کرے نو کوشش دا کوئی خبر برا نبیہ دیر اگدش کوشش دا کوئی چی دا کور مسائل دا زر تزر ختم ہوئی پا معمولی خبر ختم ہوئی اگدوئی ما خصوصا زنانه چی ده ده دی عقل سده عقل ده دی کم ده نتبا سر گزاره که او تبا دی بانی بدخ کاری او سپخ کاری ای نارینا کل چی تم ده زنانه و پشان لن خویی که سلوی سنگ ستا عقل لسلی عقل خو پوره ده کنه ده خزی اغا ناقص ده نو ده پوره عقل والا چی زان ده کم عقل و ناقص عقل والا پشان که خو بیا بدخ کاری کنه اغینا با کمی زیاده کی او تا بخپل او چی عقلی ناقصد خود تانا ولی کمی زیاده کی تا ولی دا غیار خبر را تنگی و غال کولی نش و دا غینا غطا مسئله جوڑ او تا وی که فرق نشت مشر و کشر که دا فرقی که نی کور که ما شمانا لگی قسم قسم ورانی که مشران سکی
دا غیر پاره یو معقول حل ګوري، دا غیر نه جاخه نه جوړه. نو دغه شان سړی چې دی په کور کې هرې مسلې له یو مزیدار حل ګوري، د قرآن او حدیث په رڼا کې هرې مسلې نه سړی مسله نه جوړه. نن ما ته ښځې دا وویولې، نن یې چغې وواله ولې، نن یې پلانې کار وکړو ولې، هره خبره داسې ځان نه سم دغه مه جوړوي چې نو د همیشه وینې ساسي. دا د ژوند ملګري ده دا ښځه، او ته ژوند ملګری د هغې، یو بل سره به ګزاره کوي. یو سړی څلوېښت کاله پنځوس کاله یو ځای تېروي، دا غټ صبر غواړي. ته چې کار له ځي او کوم ملګري در سره کار له ځي، کال دوه سره لاړ شي یا میاشت دوه، څومره صبر کوي یو بل ته؟ یا هغه زیاته خبره کوي یا تک. نو ښځه خاوند دېرش کاله څلوېښت کاله پنځوس کاله یو ځای تېروي، دوی به صبر نه کوي یو بل ته؟ دوی په منځ کې غټې خبرې راځي. ښه، مسله د طلاق. نو دا خبره خو موږ بیان کړه چې اول کوشش به څه کوي چې دا خبره څه شي ختمه شي. څه مشکل هم کور کې راغی په اسانۍ ختمه نه ختمیږي خبره، او داسې خبره چې نه ختمیږي. نو ډایرکت به طلاق له نه ځي چې بس لاړې او ته طلاق د دې بعضو ده طلاق ټکې سر پروت وي، بیا راسي هلته خولۍ چینګې کړې، بس خولې نه ووتو، پوه نه شوم په ځان باندې. نو بالټین کې خو ګرم ګرم کېدې، طلاق دې ووي، اوس وی په ځان پوه شوی نه یمه، والله لازم دومره راځي په ما پسې ده چې په ځان پوه شوی نه. پرون نه بل ورځې یو راغی او بس په ځان پوه شوی نه یم، دوه پیرې مې ووه، درې پیرې مې ووه، او بیا مې ته ووه، په دومره پیرې ته به پوهېږه؟ اوس دې دپاره چې اوس څه وکړو؟ اوس وي د پښتو خبره، خو د پښتو خبره دا ښکاري، طلاق دې ورکو، اوس ته د پښتو دا ښکاري دا ښځه راټینګول، او د طلاق ورکول له مخکې ته د پښتو نه ښکاري طلاق نه ورکومه، نه به دې ورکولی طلاق. د طلاقو نه به ګپ شپ جوړوي، ځکه د طلاقو په دې مسله کې اکثر خلکو چې دی نو د ژوند هغه ملګری بیللی، یا ښځه او یا ښځې چې دی خاون، وجه چې کار یې کړی دی هغې ته سوچ او فکر نه دی کړی. ماشومانه خو پکې تباه کېږي، تباه کېږي چې کله بې وجې ماشومانه خو پکې تباه شي، دا خو تپوس مه کوم. یوازې پلار بچی نشي ساتلی، یوازې مور بچی نشي ساتلی، یو شرعي مسله یې اوس یو مسلې حل نه راوځي. د پاره طلاق دی، طلاق دیم دی دپاره. زه خبره داغې کوم چې معمولی ګرم شي، ناشترې تیاره کړې ده، نه یې طلاق ته په ناشته نه تیارو سړی طلاق ورکوي. جامې دې سرې کړې، نمې دې سرې کړې، بس پلانې راغلی زه ته طلاق. ماشوم دې نه یې تیار کړ، نه نمې یې تیار کړې، زما له کار زه ته طلاق. بیا ګرځه په مولۍ صاحب پسې، او بیا په داسې مولا پسې ګرځي چې لکه د ده دا خبره ده د پته چې حل کوي. بیا پکې دې ته هم نه ګوري چې مذهب جدا دی که زمونږ دا مذهب دی. خیر دی که یهودي مذهب والم وي، خو چې دا مسله څه کي اوس دا مسله حل کړي. طلاق په مسله کې ډېر راځي به مونږ پسې، نور د هغې نه علاوه دا ووي د ده مذهب جدا دی، زمونږ مذهب هغه جدا دی. خو طلاق په مسله کې مذهب ټول مني، بیا مذهب پکې جدا نه، خو چې دا مسله حل شي طلاق ده. ځکه موږ اکثر ته اوس کو څوک راشي کوم قرآن او حدیث منو، نورو مسلو کې خو نه مني. دې مسلې کې قرآن او حدیث سړی خوشحاله، نور هیڅ قرآن او حدیث سره مطلب نشته، خو چې دا مسله څه شي دا حل شي والعیاذ بالله. دا یو سړي په زړه کې دا بیماری، اول به دا کار کوي چې یو مسله راغله، اولنی کار به دا وکړي چې دې ښځې ته به وعظ او نصیحت کوي. ډېری کو په طلاق نه ورځي، څه به کوي؟ وعظ او نصیحت د خاوند حق به ورته یاد کړي چې الله نه ویری. ناشنا روایتونه د رسول صلی الله علیه وسلم راغلي چې په هغې کې د خاوندانو حق بیان شوی، هغه ورته بیان کړي. امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی، په هغې کې رسول صلی الله علیه وسلم هغې دی چې رسول صلی الله علیه وسلم خواته یو زنانه راغله، څه مسله وه؟ د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو، بیا روانه شو. رسول صلی الله علیه وسلم ورته نصیحت وکړو، وی خاوند سره دې ښه کوه،
او که خپل مقام لیده غواړي چې ته په څومره اوبو کې څومره مقام لري، فانظوري اين انت من فانما هو جنتك ونارك، دغه خاوند ستا جنت دی او دغه خاوند ستا جهنم دی. داسې قسمه حدیثونه به او خبرې به دې زنانه ته وکړي چې هغه زړه څه شي هغه نرم شي چې دا خو خاوند دی، ته به ګزاره کړي، ته به زیاته خبره کوي هېڅ خبره نه. خویندو له او لوڼو له پکار دی چې هغوی ګزاره وکړي. خاوند خو د غره په شان دی، مقام یې دی په شریعت کې، دی به خبره کوي که نه کړه به زیاته خبره کوي. د هرې خبرې خو به ته جواب نه ورکړي او د هرې خبرې به ته تپوس نه کوې د خاوند نه چې ولې ته داسې وکړو، ولې داسې نه، هغه له دا مقام الله سبحانه وتعالی ورکړی او په دې ګزارو باندې ژوند رواني. ژوند په څه رواني؟ په ګزارو رواني. نه اوس که خرش پرش ښځه مې او خرش پرش خاوند مې ژوند روان دی؟ هلته دم پهلوان دی او دم پهلوانه ده، دوی ګزاره نه کېږي، ځکه چې یو بل ته سم خوټ کېږي چې معمولي غلطي وشي. خو دغه ګزاره سړی کوي، کله دیسي کله دیسي او کله کله ته ګزاره کله هغه ګزاره ژوند روان. دویمه مرحله په دې پوه نه شو، دا مرحلې الله ښوولي دي په سورة النساء کې به انشاءالله دې تفصیل راځي. والتي تخافون نشوزهن فعظوهن، اولنی مرحله نصیحت، واهجروهن في المضاجع، فتلاقي كي تجداش. تو مطلب داني چې کور نه وزه، کور نه وطن دي مراد څه مطلب دی؟ تلاقي كي جداش مخته واړه واغه تربت نږدې کېږي او ته ما دا د درنې ښځې دپاره ګوره ډېره غټه خبره، خو د درنې ښځې دپاره خو چې یو ښځې او د هغې خوی سپکي او د هغې تربیت ښه نه وي شوی او هغه نه خاوند پېژني، نه الله پېژني، نه د الله پیغمبر پېژني، نه دین پېژني، دا که دا خاوند تلای کې جدا جدا کېده پرېږده، که دا خاوند چې په میاشتو میاشتو کور نه بهر وځي او خفه شي هم په دې څه پروا نه وي. د خاوند سره نه لګي په اصل کې، دا چا په وکړې نه دی چې خاوند څه ته وایي او نه دې ته پته شتي چې خاوند څه ته وایي. خو درنه ښځه مؤمنه ښځه چې خاوند ترې په تلای کې جدا شي، دا دې لپاره څومره مګوره شي. نو دویمه مرحله دا ده، په دې مو نه شو، نو الله سبحانه وتعالی واضربوهن وی وهی، دا اجازه ته الله ورکړی سړی ده. د هغې وجه دا ده چې د قایت په اولو کې الله وایي الرجال قوامون علی النساء، سړی غوره دي او اوچت دي او زورور دي په څه باندې؟ په ښځو باندې. نو چې زورور دي نو د ادب دپاره کله ناکله وهلی شي، د ادب دپاره. دا درېمه مرحله شو. خو د وهلو دا مطلب نه چې ته سوټۍ راواله ونیسه وته خپې لاس وله مات کړه، د هغې بیا حدود دي شریعت کې. داسې ګزار چې د هغې سره هغه چاپې په جسم کې نه راځي، بیماري ورته نه جوړېږي، داسې ګزار چې نقصان نه ورکوي، یو پوس ځیکې د ګزار ورکو په مسواک دي وویشته، یا مثال کې په کپړه په بل شي چې سړی چې هغه پلانې خو پلانې سره دي چې چلوکې دومره ووله بیا ولهم خبره نه مني او ته وایي چې دا معمولي ګزار وله ورکوه. وجه من خبره د هغه چا کوو چې هغه ښځه خاوند پېژني، د هغې خبره کوو. کومه ښځه چې خاوند پېژني او د خاوند حقوق پېژني، دې ته چې خاوند هسې سترګې راوباسي دا یېرېږي او دغه حق مني، او چې دې شي لکه هېڅ هم نه پېژني. وي هغه دلته یو کس دی، هغه دا ښځه دومره وهي دومره وهي چې کله نا کله زوړند هم کړي او په جواب کې ورته هغه خاندي. هغه د دیوالو سره او د یار سره عادت کړی دی، چغو چغارو سره دې سره عادت لته براکي، بیا به قصه ختم شي. ګوره تاسو ته یو اهمه خبره ذکر کوم، هغه ده هوښیارتوب دا دی چې ته ښځه د خپل مقام نه ویرې، د خپل زور نه مه یېروه. سړی دې کې څه فرق دی؟ فرق دا دی چې ستا ښځه ستا عزت په دې کوي، ځکه چې ته خاوند یې، تاله الله مقام درکړی،
د سيزت دي او یو خزه تا په دې د بوکړي چې وهم دي د سيزت نه دي ځکه هغه چې دا ته غلي نه ته ده او سنوي نو د سد لاسه ها زور د لاس بیا به ته وهي بیا به الامور په تکنزلي کې دا خو هیڅ خبره نشه خو چې یو خزه ستا مقام پیژني کله دې سیم کې چې خاون معذوري دوان خپې نشته دیوال کولی شي نشي کولی دا ښځه د دې خاونو قدر کوي د ده نه م یېریږي د دې لاسې ته نه یېریږي دی ومه ووایي هغه څنګه ویلی شي بلکې دا ښځه په ده زورهوره ده خو هغه د مقام او د قدر د لاسه خاون یې دومره دروند سړی دی چې دا ښځه مجبوره کړې ده دې ته چې ده د هغه عزت او قدر وکړي دا همه خبره نو ښځه صرف په دې نه چې وهمه دي ټکومه دي طلاقومه دي کور ته دي لېږمه ګورې نه دا طریقه نه طریقه دا ده چې ته دومره ځان دروند کې چې د هغې په سترګو کې څه شي دروند شي او چې کله یې په سترګو کې دروند شي دا مجبوره کړه چې ستا عزت او قدر او احترام به کوي خو په دې هم ګزاره ونه شو په وهلو هم ګزاره ونه شو کار ونه شو نو بیا د هغې نه بعد مرحله سونه دا خارجي مرحله ده دا درې مرحلې چې کومې دا کم ځکې دي داخلي دي کور کې دننه وي بله خبره دلته دا یاد ساتئ چې لکه د معمولي معمولي خبرونه خلک خبروي مه دا یونو سړی خلک کړی د کیلو کیلو چغې به وکړي او ګاونډیان نه شي ښځې خاون منځ کې مسله ده او څوک رالو منځ کې ګاونډیان رالو دومره چغې به شروع کړي او دا کنزلې او برباد اکثر به کوسې ته مسله راوځي لارې ته کسان راجمع شي د څه ځو پښتانه خو بیا راجمع کیږي نه کنه مسلې ته راجمع کیږي نه راجمع کیږي پیشو مړي مې 500 وته ولاړي زه دا ټول پر راجمع شي څه کې به ولاړي څه چل دا ول او خزي وته دا و غوړه ګوره مسلې دې سره بار تر وځي ځان دې مو شرمو خزي دې مو شرمو ولا اول کوشش کی دا مسله په کور کې دن نسی شي هیڅ تر دې چې د دې مسلې نستا مور پلارو خبر نشي دې سي دا غیره هل کول کوشي خو ته چې کله داخلي خبري وي غته ټولي وزمه لې کار ونه شو اوس به خارجي خبر راځي د بهر نه مسله حل کی او غته طریقه م الله سبحانه وتعالى خول دا په قران کې فبعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها ان يريد اصلاحا يوفق الله بينهم نو دیسی کارو کئی چی کسان د زنان خپل دی کینی او د سړی خپل دی کینی مشران دی کینی یا یو یو کس دی کینی اللہ وی که دی اصلاح اراده و دی کسانو دی جوړ جاړي الله بولا توفیق ورکی نو بید آوی خبر منل سی دی لازم دی که لازم دی لازم دی که لازم ندی نو بیسا مطلب شو نو مشران بکینی یو بل سره خبرو کی ز سیده پلانیا تم دی خپل لور ته وای دي سي نه پلان یې تم دي خپل زوی ته وای چې دا کار نه کوي د زیاتې کړ په دې باندې به خبر سي شي هغه به حل شي خپ دې من کی مشران کې نه ستو کار نه رواني نو اوس بسل راځي طلاق لو راځي خیال هم دې طلاق له څومره لري نه رالو ها دومره لري نه مونږ رال او دې بازو ته سي ګب جوړ کړي په شارټ کټ کې منډ کې ول راځي دومره د وګدون را تاو شو طلاق ولا اول بخپکی گنو خپګانو ده بنه کې ودي سودي سه وګدي خبر یل تاو شو به څه طریقه دا ولا نه وازو نشیت بو کار ونه شو به سکه بیا جداواله به تلای کی ونه شو وی وه ونه شو به سره کسان کې نو مشران کې بیا ونه شو طلاق ولا راځه نو طلاق ولا مسله ان شاء الله دا به تفصيلا راجع التناقض مثلا لدينا بكي تمدى تلاقي شيء زناني غيدت بين اول شروك دا خبره هذا ساتي شي طلاق هر طلاق دا واقعينا هر طلاق دا نو واقعي كتوستيري پرون ما يوسو شرطونه ذكر كدو طلاق دا پار يو بدعي طلاق دي بل كم يو دي سني یو په سنت طریقه ده بل هغه بدعت ده په دین کې په نوې طریقې سره ده اولنۍ مسله چې لازم ده په طلاق کې هغه څه ده
پرون مده مسلی بیان کړي او یو دری غنټي پیلي گیا و مدری غنټي پرون چې د هیز نه پاکي دویم نه پاکوالي کورواله نه شي یو طلاق یو مجلس کې یو تور کې یو طلاق چې طلاق یو سړی راول کېدو د هیز پورزو کې خزي توې ته طلاق د طلاق نو واقع کی بدعی خودی خو واقع کی گمنا علی القول الراجح او پاقی من دلیل آئی چه عبداللہ بن عمر رضی اللہ اخبالی خیلی طلاق ورکڑو صحیح بخاری کی دا روایت نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتولی کی دلیل چلی حیث پر روزی کی ورہ طلاق ورکڑو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مولی راجعہا اگر تو وہ چی واپسی کی زن سر دی وسا تی تردی چی پاکشی بیادی پی حیز راشی بیادی پاکشی نو بی مرزی دا که طلاق ورکی و که نورکی او پی روید کی دیسی رازی حیز دی پی راشی پاک دیشی حیز دی پی راشی بیادی پاکشی کوروالی که وطر نی کرده نو بی مرزی دا که طلاق ورکی نگه دلتا منگسوی چی تو ورکی با سرا کوروالی نکرده پا حیز کی طلاق پا دی منه ده چی علت بدا رایشی چی دا طلاق عدت سو حیزه ده دری و دا و سلم حیز شو دا خو سلو شو نو بزرانی دا اگه عدت گرد ورد کو دا طور که چی کورواله و شو پا دی چی که دیشی وروس تا سی حملی و دا مسئل تفصیل منگا پرون بیان کرده اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن او هغه زنانې چې طلاق کړی شي انتظار به کوي په خپلو ځانونو ثلاثه قروء درې حیزه زنانې طلاق شوه عدت څو دی دری حیزه دری میشتی نه دری حیزه ثلاثت قرو تو مورد حیز ده میاش و حیز کی فرق رات لیش دری حیزه و دری میشتی و دیک سه فرق حیز کمیده زیادی دیشی حیز کریشی دو میشتی که دری پیری رایشی که دیشی کریشی کریش نو دری میشتی ویل دری حیز ویل دیکی فرق تی خدا عدت تا آغا چا دی یو زنانه طلاق شوا او خاون ورسر ملاو شوی ہو نو دا با عدت تیری دری حیز خاون سر بشوی ولیم گوی چی نی ملاو شوی نو بیا پی عدت نیشتی یو سلیخ پلی خزیل طلاق ورکو و سر ملاو شو نصیب نکاح شویده نو پا دیوانی عدت تا طلاق اغا نشتی یو زنانه دا حیزی نرازی یا دا کم عمری دلاسه یا دا دیر عمر دلاسه یا بلا سخبره نو اللہ واللہ ایا ایسن من المحیط کمو چی حیز نرازی نو دیو بسو سمجھ دا تیری دریم نیاشتی دیو دا پاروز دریم نیاشتی ری وأولات الأحمال أجلن أن يضعن حملهن أو شي فخيرة ماني حملي بچي دا پیدايش بوري دي عدت خد دي كدام ثابت شو چي دي وزنانة فخيرة بچي طلاق ولا نكي كي زي جالت منو حمل زي قولو بوري دي عدت ولا يحل لهن او ندی حلال غیلر ان یکتم نما خلق اللہ چی پکی حغشے چی پیدا کرے دی اللہ فی ارحامین پا بچی دانا داوی کی یا پرحمون داوی کی ان کن یومین باللہ والیوم الاخر کچری اوی ایمان لری پا اللہ بانی او پا ورز دا خیرت بانی
والخزول ده نري جاي چې پټ کی هغه سچ پر رحمونو کې دیدن نه او بګی دنه سده بچي نو سپا خبر دی کی چې بچي شتي او کې نشتی خبر زنه نه دي چې درو وي بچي شتي هغه نه د دې پر چې خبر لګ وګد کی نو کده خاون مره واپس کی دې پر درو وي د ناروا د الله دې شبنه کی خباز علماء دلته ناشنا خبر بل ذکر کوي ودي کده نه حيزو مراغه ولي زکه چی حيز د کم جنرالجي اغون د رحم نه راځي دا غزين د وينه راوسي نو دل ته نه دي جايز چا خبر پټي اوس د حيز په دوران کده او خاون ولا طلاق ورکو نو دل په کار چې خبر سکی خکارې کی واضح کی چې په ما نه حيز دا ټول خبرې دي کده نه راځي وبعولتهن أحق بردهن في ذلك أو خاوندان دا دي خزو دير لايق دي پا واپس كودري پا دغا مدد عدد كي خاوندان را واپس كوليش اكثر دي سم كي دا باز كزوی طلاق ورکو نبی سوک لارشی دا خزر واپس كي پلار لارشی زوینه ته پوسوم نه کړی تر خزر او بس کې وکنه هغه سره بالکل لګیم نه او دې تل دلته جنی را وری دا حق د چاره دا حق د خاون دی دا خاون د پلار حق نه دی نه خاون د مور حق دی الیک نو ته پوس کی تر جنی واړی واپس وکنه او یو واړ وسې نه واړی نه واړی او انشاء الله دا مسله تفصیل روانه چې کم کم طلاق نه بعد زنانا را واپس کولیش ان ارادو اصلاحا کدوی غواری اصلاح لرا خزر واپس که خوب پسنیت اصلاح پنیت که بیاغ قصه و بیاغ جاخه او بیاغ جنگ جگری او بیاغ ظلمونی نو خزر مرا واپس کو ولهن مثل الذی علین بالمعروف او د پاره د خزو حقونه شتي په شان دغه حقونو چې په هغوی باندې دي بالمعروف په ښایسته طریقې سره الله وایي یوازې حقونه د سړو نه دي حقونه د ښځو هم شتي دا مسله زمونږ معاشرې بالکل پټه کړې ده او معاشره کې چې کوم اصلاح کون کی دی او علماء دی او کم دیر کم دی چی دا مسئلہ بیانی کم ظلمون چی زمان دا پختو پا معاشرہ کی دا زنانو سر کی آغا انسان کی طاقت نہیں چی ہوئے ہوری او ما تو خو زیادہ پتا پا دے دا تجربہ دے زکی چی خلقو مسئلہ رایشی تیری پون کئی مسئلہ داشی ناشنا خبری بوری ناشنا خبری بوری بعض وقتی دیسی ما ترا پیخی شوی تا پوس را نشه و تقریبا سو نه همیشتی که نه هلس که زنانه دا تا پوس کن چی خواهن را سر وران نشه و دوگو تیرا نگه پری کردی دو در پختانو معاشره عام بایی طریقه دا چی خزی تا دا ساروی او دا زناور پا نظر کوری اوس الحمدلله چی کم نوی نسل لین آغا خد الحمدللہ پا نسبت آغا زڑو دوی دا خزی حق بیم پیجین آغا زالب بلکلوی چی خزی ساروی دا زنبر دا روڑا کور کے وطنا بس خویو مشکل پا دی نو کی بیا داری چی باز پا کسی دی بیا آغا لمن دا سم دا خزی با دی خبک پراتی سا آغا وی واقع کئی نقصان دوانو طرف تا دلت زمان دی پختانو کی افراد و تفرید لازم کئی فمنس کی نیٹنگ کرده و تو ویچ دخزو خبره دخزو حقوق شتی جو بید دوم رزان پوس کی دوم را پوس کی چه کدا خز گناونه کی کدا خز بی حیائی کی کدا خز هر سکی خود دوی نجی ده ده خز محقوق ده غیبه کم زوری ده دوست پا مسئله نه پوشه نبال طرف تا چرا تو ویچ نا دا دی خزی نبا تا پوسم که دا دی با تربیتم که ستا پی حق ده
نبی تلمن ساروی جوړ کی او پمخه وئی ټکئی او ټول شریک وئی ټکئی. الحمدللہ زنگ پا شرید کی دا قسم خبری نشتی دا جہالت تے زنانا انسان دے او دا انسان پسینے کی سی زڑی اغیتم تکلیف ملاوی گی دا غیم غمو نشتی دا غیم خوشحالی شتی دا غیم امیدو نشتی نتب دا غی سر گزارک دا غیم حقو نی خود دا پا کم اہم خبر دا وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً او دا سلو دا پارا باغوی باندی اوچت درجه دا سری سری درجه اوچت وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ او اللہ غالب حکمتن والده. نن سوا دیسی تحریکون چلی گی چی دا غوی دا آواز دی چی خز او سری سری یو شیر یو شیر خرم سلیم دا که دی زناور و خرم دوی نمتب اوز کرد دوی برا تم ویلو چی یو شیر نده او دوی با دا تحریک چلی بودونه به اوچت کری او دا چگی تغاره سلی و خز یو دی سلی و خز چاویری چی یو دی خود دا سرب دا دی دا پارا دا تحریکونه دا سرب دی دا پارا چی دا مسلمانان و معاشر خرابش نور پخپلا دا یهود و نصارا او چی سمر دا اسلام دشمنان دی دا دوی پا ملکونو که چی کم خاص منصبون دی چی کم خط منصبون دی حساس زین دی پای که تو سلی نایسی خزب اگی اوم نخ کاری تا پوستو که تا خو بودون مودون دی اگرسی زمان بول که چگه وی چی خزی رودون تروزی ال تا زمان دا خزو دا حقوق تا پوستا که دل تا خز نخ کاری چی گره ولی نتا توی خزی من دلتا نبریوزی که جدا مسئلی دیری حساسی دیو دا خزی دومر عقل نی نووی منالا خو بخپل زکی منی ستا دا پاروی ندا یوشه ندا که دینشی چی خز و سلی دی سهی دو دی یوش دا خو طول منی دا دین تی لرکا عقل منی عقل داوی چی خز رسلی نسا دا کمزوری دا کمزوری دا پا زور کی کمزوری دا پا عقل کی کمزوری دا پا سوچ کی هر سکی خزی چی داغ دا سلی نا کمزوری که چر تا خزی زور ور شو پا سلی نای پا عقل کی پا زور کی ندا بچه تا نا دیرن یو واقعی دی سر پی خشی خوم عام خبر اکو و دی سلی مشتی چی خزی پی پا زور کی زور وری دی وی تکی ورز کی دیز بدری پیری تربیت ورا کئی داوسی یو واقعی دی سوک بدانی چی ناشی چی گور خز زور ورہ اخو یو واقعی دا حدیثم کی او دیسی تا واقعی خوبا کلا اشتیخ کافی چی سرے بیسی او خدا امیر نیوی کری دائمی خبا کی پو خمخ کی خدا واقعی دی عام خبرنا دا منگ عام عام خبرکو واللہ عزیز حکیم او اللہ زور ور حکمت والدے خد جاہلیت پا زمانے کی وہ طریقہ داوا چی طلاق بے ورکو غصب شنو سب ہوتا ہوئی طلاق ہے بیا با لکسا بات برا غیجو بیا بیرا وست بیا بیتو طلاق ہے بیا بیرا بیا بیتو طلاق ہے بیا بیرا بیا طلاق ہے یو گپ پہ جوڑ کلا